ده چې په یو کلی کې ګلهان په نوم باندې یو سړی د خپلې ښځې سره اوسېدو. نو کله چې روجې راشي نو ګلهان خپلې ښځې ته وایي: اے حضی دا روجی خو ډیرې ګرانې دي چې په دې روجو کې نسوار کولاوي نو څومره غټه مزه به وه. یې سړیا بې غمه کینه څله ځان باندې نسوار حلالی او په روجه کې دا ګډې وډې وایې، هسې به دې روجه نیولې خپله روجه مه خرابوه. خا خا تا ته هم سړی خبر کولی نه شي کینه ډایرک ځان د مولي صاحب راته رغی. وا ګلهانه، ما د ځان د مولي صاحب درته نه دی رخ کړی، زه خو درته صحیح خبره کوم. زفرې روا په تندر زړېږه، که نسوار کوې او که سګرټ کوې زما در باندې څو، او په قیامت کې به ته څه کوې؟ ځان هلته لوړو ته بیا ټینګ کړې زما در باندې څو. اے حضی مازغره له مشاټ کوو غورې، زه شاپه خپل کارونه کوه نیغ سترګې ونته کې. نو دا خبرې وکړي، نو د دې نه بعد بیا لس منټه بعد ګلهان وایي: اله حضی وګورې هغه دي غوا الوزي. او سړیا هغه دي بالکل الوزي، ما هم پرون لیدلې وې د بجلۍ په تارونو باندې ناستې وې. خو ښځې د غواګانو خو په دې روجه کې الوزي رالوزي، تا خو ما چېرته نور ملي نه دي لیدلي. ومیراد شوي سړیا چې نسوار دي نه وي نو مازغه نیم کار نه کوي، غواګانې ماګانې نه الوزي. دا خو درته ما هسې وي چې ما هم لیدلې وې د بجلۍ په تارونو باندې ناستې وې. تا سره نسوار نشتې نسوار. نو دی دا خبرې کوي، نو په دې کې د دې زوی راشي او په لاس کې ورسره بم وي، او هغه بم راواخلي او خپل پلار خواته یې وولي. کلا چې بم وړزېږي نو ګلهان وایي: اے بدتمیزه زویا، خلک په کور کې بمان ډزئ، زمانه خو دې زړه وښکو، خو دا راته ووایه دا بمان دې در چا نه اخیستي دي؟ پاپا پاپا، هلته یو نوی دوکان وتی دی کنه، نو دا بمان ما د هغه نه واخیستلو، خو ما ټرای کو چې زه یې په کور کې وړزومه، په دې وجه مانې ما کور کې وړزو. ها دغلته نیو دوکاندار کولاو شوی دی. صحیح ده، راځه چې هلته لاړ شو چې زه م واهلم او د دې روژه ماتې نه بعد یې بیا وډزو. دا بمان زما د پوهانه ډېر خوښ دي، ډېره مزه کوي. یه سړیا، ولې ته ماشومې چې بمان ډزی او بمان اخلي، لږ شرم وکړه، د دې خپل زامنو په شان دې کارونه مه کوه. نو ولې حضې، زه درته څه بوډا ښکاره مه کو، زه خو مې د دې زوی نه هم ځوان یمه. دا خو ته یې چې بوډۍ یې، او په سر کې دې سپین ویښته هم ښکاره شوي دي. او سم ماشوم یې، ما ته دې پته ده، او ته ما ته وایې چې ته بوډۍ شوې. زه خو څوارلسم سپږمۍ یم، څوارلسم سپږمۍ، زما خو اوس څوارلسم کال روان دی. زه ورکېږه، زه به نور تاته سبا منه، ځان لکه به من اخلي کړځي چلکۍ زما در پکې ځو. پاپا پاپا، زما مور جنګونه په ما هکوي، راځه چې ځو بمانو له لاړ شو، غورې بیا به هغې دوکاندار سره غورې ختم شي. نو د دې خبرې نه بعد بیا ګلهان هغې دوکاندار خواله روان شي. نو کله چې د دوکاندار خواله راشي نو دوکاندار ته وایي: اے دوکانداره، بمان په سر او داسې بم راته وایه چې هغه ډېر غټ ډز کوي، هېر دې کله ګراني. مرګری په روپۍ باندې دوه بمان دي، ما ته ښکاري نقلارېږي خپل زوی له بمان اخلي. دوکانداره، زوی له مې نه اخلمه، زه ځان له اخلم، په خپله باندې بیې ډزومه، د روژه ماتې نه پس بیې ډزومه، ځکه چې په روژه کې نسوار نه وي او د روژه ماتې نه بعد نسوار وي، نو په دې په خوشحالۍ کې بیې ډزومه. نو مرګری، ته خو سم ماشوم نه یې چې ته ځان له بمان اخلي، او لا دا م وایه چې په روژه کې نسوار نشته، دې د دې په خوشحالۍ کې کوم، غرق به شي، تباه به شي، داسې خبرې مه کوه. دوکانداره، زما پلار مه جوړېږه، خو بمان هر ځای چې واهلم ده نه، ستا صرف د پیسو سرکار دي، پیسې اخله پیسې، نورې خبرې مه کوه ما سره. څه ټیک دی او څه ټیک نه دي هغه ما ته پته ده، ته زما پلار کېږه مه. صحیح ده صحیح ده مرګری، څنګه چې ستا خوښوي، خو بمان په روپۍ باندې دوه بمان دي او ښه غټ ډز کوي. نو د دې نه بعد بمان واهلي او خپل کور ته راشي او انتظار کوي چې کله به روژه ماتې ټایم راځي. یاره، نن خو دا روژه سره وځي نه، یاره چې دا روژه ماتې به څه ټایم راځي؟ زه خو ډېر وږی یم او تږې ځان له یم، او بل سیټ ته مې نسوار نشته، نه نه مازغه مې ګډوډ دي. پاپا پاپا، دومره وخت نه دی، بس لږ صبر وکئ، روژه ماتې ته لږ ټایم پاتې دی. زویه کم دی، زمانه صبر اړو سره کیږي نه، یا الله دا روژه زر وخت کې. پاپا پاپا، په روژه ماتې ته خو درې څلور ګینټې پاتې دي. څه زویا، درې ګینټې لا پاتې دي؟ لکه درې ګینټې به زمونږ نور هم صبر کوو. زه صحیح ده زویا، دا به م وکړو، نو مونږ په کې اوس څه کوي شو، پرزې روژې دي او د روژه ماتې نه بعد به بیا به منډه زوو. نو بیا یو دوه درې ګینټې بعد روژه ماتې ټایم راشي، او دی ټول روژه ماتې ته ناست وي، او دی په انتظار وي چې کله به بانګ ویل شي.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله ای زویا شکر دې موږ رو جماعت یې وکړو راځه چې لاړ شو او بمان وړځو د نسوارو په خوشحالۍ کې نو دا رو جماعتې نه بعد ګلهان بیا د جومات خواله راشي او هلته بمان ډزولو اراده وکړي او خپل زوی ته وایي ویا دا ځای ټیک دی بس دلته به بمان وړځو نوری سوکم نشته دی صحیح ده پاپا پاپا دلته خو به بمان وړځو خو دا د جومات خوا داسې نه چې څوک راته خیرې وکړي دا د جومات خوا د جومات خوا تی نه ډځو پاپا راځه زویا جومات ته آواز نه ځي دا دومره تیز بمان نه دي چې جومات ته به آواز لاړ شي دا ځای ټیک دی بس دلته ډځو صحیح ده پاپا چې څنګه ستا خوښه وي بس راځه دا یو بم راووله چې وی ډځو نو کلا چې دی یو بم د جومات خواته وړځوي نو په جومات کې هلک منځونه کوي نو د زړه نه ورته خیرې وهیږي نو کلا چې دی بیا بل بم ډزوي نو د ده د لاس پورې وانهلي او د ده په لاس کې وړځېږي وای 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 زما نو خو دا لاس کټ شو وای ماته چا وی چې بمان ډزو دلته ملګرو دا ویډیو صرف د دې ځای پورې وه په دې ویډیو کې زموږ لږ غونډه کې سبق دی ستاسو دپاره ځکه چې نن سبا بمانو وخت دی او هر سړی راځي په روژه ماتې نه بعد بیا بمان ډزوي نو پلیز د دې نه ځان لږ پرهیز وکړئ او بیا چې بمان ډزوئ نو د جوماتونو خواته او داسې ځایونو کې مړه ځوئ چې هلته بیماران وي نو برای مهرباني د دې نه لږ ځان وساتئ او که ستاسو دا ویډیو خو خوښې وي نو چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو د سره لایک کړئ او هو دا چینل مو خصوصي د پښتنو لپاره رکړی دی نو پلیز لږ سپورټ وکړئ او د نوې ویډیو راتلو پورې ولوی الله فامان